ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ د ژوند لار خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ ګورئ پام قدرمنو اورېدونکو اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته چې خوب غفلت کوئ د ژوند لار ګورئ پام نشئ ښکار د هوسونو د پردو د سازشونو ګورئ پام هسې نه چې مو بیا نیسي شهیدان له ګریوانونو ګورئ پام امتحان کې ولویدئ اوس پکې ټینګې لګوئ ګورئ پام امتحان کې ولویدئ اوس پکې ټینګې لګوئ ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع خلک راخپل کړه په خپلو نیکو اخلاقو باندې، په خپلو نیکو ویناو باندې، په خپل اسلامي عاطفه باندې خلک خپل کړه او همدارنګه د خلکو په خپلولو کې د هغو سره مینه، د هغو سره الفت وکړه، هغو ته اسلامي لارې چارې وښیه او په دې باندې به الله رب العزت تا ته جنت درکړي. د یو انسان د نیکمرغۍ لپاره یو شرط دا هم دی چې داسې ځواکمني په ځان کې پیدا کړي چې د خلکو عاطفه او مینه ځان ته جلب کړي. هغه انسان نیکمرغه دی، هغه انسان نیکبخته دی چې په خپل ځان کې داسې ځواکمني ولري چې د خلکو مینه او د خلکو عاطفه ځان ته جلب کړي، ټول خلک هغه سره مینه وکړي. الله رب العزت د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام په هکله فرمایي چې ابراهیم علیه السلام به دا ویل چې وجعل لی لسان صدق فی الآخرین، ای الله په وروسته نسلونو کې رښتینی نومیالیتوب ماته راپه برخه کړي. او همدارنګه الله رب العزت د حضرت موسی علی نبینا و علیه الصلاة والسلام په هکله فرمایي والقیت علیک محبة منی، ما له خپل لورې نه پر تا باندې مینه خوره کړه ای موسی علیه الصلاة والسلام. نو راشه داسې اخلاقو او داسې اعمالو ته مخه کړه چې په هغو عملونو باندې ته د الله محبوب شي او په خپل کې داسې ځواکمني پیدا کړه چې د خلکو مینه او د خلکو عاطفه تا سره پیدا شي چې په دې باندې بیا جنت خپل کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا احب الله العبد نادى جبرائیل ان الله يحب فلانا فاحببه فيحبه جبرائيل فينادي جبرائيل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. رواه البخاري. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې یو بنده د الله خوښ شي نو الله رب العزت به جبرائیل ته غږ وکړي چې ای جبرائیله الله فلانکي بنده سره مینه کوي نو ته هم ورسره مینه ولره. نو جبرائیل علیه الصلاة والسلام به هغه انسان سره مینه پیل کړي. بیا به جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه کسان یا هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې ژوند کوي هغو ته غږ وکړي چې الله رب العزت فلانکي بنده سره مینه لري، تاسو هم ورسره مینه وکړئ. نو په دې شکل آسمان والا به هم له دغه بنده سره مینه شروع کړي
ان تر دې چې په دنیا کې هم د خلکو تر سترګو ښه راځي. او الله تا سره هغه مینه کوي چې ته د الله رب العزت په اوامرو او د الله رب العزت په احکامو عمل وکړي. د الله رب العزت اوامرو او احکامو ته غاړه کیږدي، په خپل زړه کې خلوص، صداقت او اخلاص ته ځای ورکړي او تل لپاره نیکو عملونو ته مخه کړي، نو الله ته به محبوب شي. الله به تا سره مینه وکړي، جبرائیل به تا سره مینه وکړي، هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې دي هغه به تا سره مینه وکړي، ان تر دې چې په دنیا کې به د ټول مخلوق او د ټولو مسلمانانو د سترګو تور وګرځي، هغوی به تا سره مینه پیل کړي. نو په دې طریقه به خلک خپل کړي او د ستا د خبرې تأثیرات، مثبت تأثیرات به په هغو باندې هم پرېوځي. که خدای مکړه یو انسان د الله رب العزت د اوامرو او د الله د احکامو نه په سرغړونه کې خپل ژوند تیروي او تل لپاره بدو اخلاقو باندې اخته وي، په بد عملیو باندې اخته وي، نو الله د هغه سره بغض کوي، الله یې نه خوښوي. نو چې الله یې خوښ نه کړي، جبرائیل یې نه خوښوي، هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې ژوند کوي هغوی یې نه خوښوي، ان تر دې چې په دنیا کې به ټولو مسلمانانو ته منفور شي، د ټولو د سترګو اغزی به وي، څوک به د هغه لیدل او څوک به د هغه د نوم اوریدل نه خوښوي. نه په نیکو اخلاقو باندې، په ښو اعمالو باندې، په عاجزي او په تضرع باندې خلک خپل کړه. بیا د الله رب العزت دین، د الله کلام، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا هغو ته واوروه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انتم شهداء الله فی الارض، تاسو په ځمکه کې د الله ګواهان یاست. په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والسنة الخلق اقلام الحق، د خلکو نیکخویه ژبې د حق قلمونه دي. که ستا ژبه ښایسته ژبه وه، تل لپاره دې په ژبه باندې نیکې خبرې کولې، خلک دې د الله دین طرف ته رابلل، د الله د ویناوو، د رسول الله د ویناوو نه دې خلک خبرول، نو دا ستا نیکه ژبه د حق قلم دی. د ستا په ژبې باندې به الله رب العزت ډیر خلکو ته هدایت وکړي. او که خدای مکړه ژبه بده وي، کله مور سره ژبه، کله پلار سره ژبه کول، یا د خاوند ښځې سره، د ښځې د خاوند سره، د اولاد مور و پلار سره، یا د خپل ترمنځ، نو دا بدخویه او بدخلقه انسان دی، بد اخلاقه انسان دی. نه دا څوک په کورنۍ کې خوښوي او نه په ټولنه کې خوښوي، او تل لپاره به په غم او اندېښنه کې ژوند کوي، ان تر دې چې الله رب العزت به د هغه سره بغض کوي. نو د محبت او دوستانه اړیکو د پراختیا په سترو عواملو کې بشاشت، نرمي او ښه خوی اساسي رول لري. که ته غواړې چې خلک تل لپاره تا سره محبت وکړي، خلکو سره ښې اړیکې ولري، نو ورین تندی ځان ته عادت کړه، په ورین تندي ځان عادت کړه، ښه خویونه خپل کړه او په ژبه کې نرمي اختیار کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي من یحرم الرفق یحرم الخیر کله، څوک چې له نرمي څخه بې برخې دي هغه له بشپړ خیر نه بې برخې دي. نه ښه اخلاق د مسلمان لپاره، په ځانګړې توګه د دعوتګرو لپاره، دا یوه لویه سرمایه ده چې په دې باندې کولی شي د خپلو هدفونو ته ورسیږي. او په دې لاره کې که تا ته څوک تکلیف رسوي، تا ته خلک بد رد وایي، په تا باندې نیوکې کوي یا په تا باندې نومونه ږدي، نو اصلا غم او اندېښنه مه کوه، د الله نه اجر او د الله نه صبر غواړه، ځکه غم او اندېښنه دواړه خور او ورور دي. که غم ده او که اندېښنه ده، دواړه روح ته زحمت ورکوي، تا د خپل کار نه پرېږدي. په غم او اندېښنه کې صرف دومره فرق او توپیر دی چې اندېښنه د راتلونکي په اړه وي، او غم چې هغه څه تا نه تیر شوي هغه پسې وي. نو غم او اندېښنې ته هیڅکله په خپل زړه کې ځای مه ورکوه، ځکه هغه د ستا روح ته زحمت ورکوي، ستا په روح باندې ګزارونه کوي. نیک خوی، نیک اخلاق خپل کړه، په نرمې لهجې سره، په ښو ویناوو سره خلک خپل کړه،
او که تا باندې خلک بد رد وایي په تا نیوکې کوي نو د خلاصون لاره یې دا ده چې تل لپاره دا دعا وایه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي نو سبا او ماښام دا دعا د خپل وظیفه وګرځوه د خلکو په نیوکو د خلکو په بدو ویناو باندې هیڅکله غم او اندېښنه مه کوه تل لپاره نیکو اخلاقو نیکو اعمالو ته مخه کړه او خپلو نیکو اعمالو او عاطفو باندې خلک خپل کړه یو شاعر وایي الله رب العزت ستا په اړه خپلې زړې او نوې لورونې نه دي ګڼلې له دې امله ځان په رنځونو او غمونو مه اخته کوه ځکه چې رنځونه او غمونه د تل لپاره نه وي ښایي دغه توره شپه په راڼه سبا بدله شي او الله رب العزت درته د رحمت په نظر باندې وګوري نو واقعا د یو انسان نیکمرغي لپاره یو شرط دا هم دی چې داسې ځواکمني په ځان کې پیدا کړي چې د خلکو عاطفه او مینه ځان ته جلب کړي او د خلکو په نیوکو او په نومونو او په بدو ویناو باندې هیڅکله غم او اندېښنه ونه کړي او کولی شي چې خپلو نیکو اعمالو او نیکو اخلاقو باندې خلکو مینه ځان ته جلب کړي او الله رب العزت تا ته جنت درکړي چې د هغه قیمت بیا هیڅوک نشي پوره کولی قدرمنو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ ګورئ پام کزان نفس هوس ته سپاره یا د عقل په لار ولاړئ ګورئ پام قال الله قال الرسول ته مو ویشه او جنت غواړئ ګورئ پام کزان نفس هوس ته سپاره یا د عقل په لار ولاړئ ګورئ پام قال الله قال الرسول ته مو ویشه او جنت غواړئ ګورئ پام نشي دا زنګولوئ د شیطان بنا منئ قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ نو په نیکو اعمالو جنت خپل کړه په نیکو اخلاقو جنت خپل کړه د دنیا ټول سره او سپي زر چې راټول کړي نو د یوې اوښکې ارزښت نه لري لکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ویناو کې وایي دنیا او هر هغه څه چې په دنیا کې دي پرته د الله له ذکر نه پرته له عالم او طالب نه نور ټول شیان لعنتي دي دا د میلیونو پیسو ځمکې او جایدادونه ښکلې ماڼۍ یا لوړ بیه موټرونه او داسې نور ټول شیان که سړی راټول کړي نو بیا هم د مرګ ټاکل شوی وخت یو لحظه هم نشي تنبولی نو راشه نیکو اعمالو ته مخه کړه نیکو اخلاقو ته مخه کړه په دې باندې خلک خپل کړه چې الله در سره مینه وکړي جبرائیل در سره مینه وکړي ټول خلک در سره مینه وکړي او الله رب العزت تا ته جنت درکړي حسن بصري رضی الله تعالی عنه فرمایي د ځان ارزښت له جنت پرته بل هیڅ شی نشي پوره کولی ځکه د مؤمن ځان ډیر ارزښتمند دی خو له بده مرغه ځینې خلک پر یو موټي خاورې سر وبایلي ځکه دا خلک د مال او شته پر ختمېدو ژاړي خو د نیکي له لاس په وتلو نه خفه کیږي چې نیکي زما لاس نه ووتله په دې نه خفه کیږي د ایمان په نیمګړتیا هم نه خفه کیږي او دوی به د قیامت په ورځ وپوهیږي دوی په څومره سپکو شیانو باندې خواشیني ښکاره کوله او پرې اندېښمن کېدل علامه ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې لیکي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقلوي چې یو دوزخي به 1000 کاله ژړا او چیغې ووهي چې یا منانا یا حنانا 1000 کاله به دا آوازونه کوي چې یا منان یا حنان نو الله رب العزت به 1000 کاله وروسته جبرائیل علیه السلام ته وفرمایي چې لاړ شه وګوره دا څه وایي جبرائیل علیه السلام چې ورشي وبه ګوري چې ټول دوزخیان سرکوزي په ژړا او فریاد سر دي نو بیرته به الله رب العزت ته ورشي او د جهنمیانو حال به الله رب العزت ته واوروي
نو الله رب العزت به جبرائیل علیه السلام ته امر وکړي چې لاړ شه د دوزخ په فلاني ځای کې هغه فلانی کس راوله. جبرائیل علیه السلام به لاړ شي، هغه کس به راولي، د جهنم نه به یې راوباسي. نو الله رب العزت به ترې پوښتنه وکړي چې په څنګه ځای کې وي. هغه جهنمي به ورته عرض وکړي چې د اوسېدو لپاره ډیر بد ځای دی. نو الله رب العزت به ورته وفرمایي چې دا بیرته خپل ځای ته ورولئ. هغه دوزخي به بیا په ژړا باندې سر کړي او عرض به وکړي چې ای ارحم الراحمینه، کله چې تا زه له دوزخه راوویستم نو ته داسې ذات یې چې بیرته به مې هغه ځای ته ورستون نه کړې، ځکه ته ډېر رحیم ذات یې او ته داسې ذات یې چې ستا نه زه د رحم هیله لرم چې ته په ما باندې رحم وکړې. نو ای پروردګاره ته په ما باندې رحم وکړه چې زه دې له دوزخه راوویستم، نو زما هیله پیدا شوه چې بیرته به مې نه ورستنوې او زه پر دې راوتو ډېر خوشحاله شوم. نو ارحم الراحمین الله به هم پرې ولوریږي او امر به وکړي چې زما بنده پرېږدئ. نو د الله رحم ډېر فراخه دی، د الله بخښنه هم ډېر فراخه ده. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. خو دا هله چې ته نیکو اعمالو ته مخه کړي، دا هله چې ته نیکو اخلاقو ته مخه کړي او تل لپاره په دې کوشش کې اوسې چې د الله دین نه د الله بندگان زه څنګه خبر کړم او په واقعي بڼه باندې د الله دین خلکو ته زه وښیم، نو الله به تا ته جنت درکړي. او جنت داسې قیمتي شی دی چې د هغه قیمت هیڅوک هم نشي پوره کولی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث راته یاد شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د آخرت په ورځ به الله داسې یو کس خپل حساب ته راوغواړي چې هغه به صرف یوې نیکي ته ضرورت لري چې دا یوه نیکي پیدا کړي، دا به جنت ته ځي، کړي جهنم ته به ځي. الله رب العزت به ورته وفرمایي چې لاړ شه د حشر په میدان کې وګرځه، یوه نیکي د چا نه راوړه، زه به تا جنت ته ولیږم. نو هغه به لاړ شي، سرګردانه به د حشر په میدان کې وګرځي، هر چا ته به وایي چې ما ته یوه نیکي راکړه، څوک به یې نه ورکوي، نه پلار، نه مور، نه ورونه، نه اولاد. بیرته به ناهیلی او مایوسه د الله رب العزت دربار طرف ته روان وي چې کس به مخې ته ورشي، هغه به ترې پوښتنه وکړي، دا به خپل حال ورته ووایي چې زه یوې نیکي ته ضرورت لرم. نو هغه سره صرف یوه نیکي ده، هغه به ورته چې دا زما یوه نیکي ته واخله، زه خو په دې یوې نیکي جنت ته نشم تللی. ته خو به لاړ شي. الله رب العزت دا ټوله صحنه ویني، نو د رب العالمین رحمت او د هغه جلال په جوش راځي چې سخي خو زه یم، سخیان خو ما هم پیدا کړي دي، دې چې تا سره نیکي وکړه نو الله به ووایي چې دواړه جنت ته بوځئ. الله رب العزت دې په موږ باندې هم رحم وکړي. الله رب العزت دې په خپل فضل او رحم سره موږ ته د نیکو اعمالو او د نیکو اخلاقو توفیق راکړي. دا د الله د فضل معامله ده چې چا سره کوي. امام غزالی رحمه الله لیکي داسې وخت را روان دی چې خلک به له 5 شیانو سره مینه کوي او 5 شیان به له پامه وغورځوي. له دنیا سره به مینه کوي او آخرت به له پامه وغورځوي. موږ په داسې حالت کې موږ ښه کیږي. د دنیا مینې او د دنیا محبت زموږ په بدن او زموږ په دماغو کې دومره ځای نیولی چې آخرت اصلا زموږ یاد نه دی. او حال دا چې د دنیا مینه او د دنیا محبت انسان هلاکوي، انسان تباه کوي، او هغه انسان چې د هغه په زړه کې د آخرت مینه پرته وي دا به الله کامیابوي. دویم دا چې له مال سره به مینه کوي او حساب و کتاب به له پامه غورځوي. تل لپاره به په دې لټه کې وي چې زه مال څنګه لاسته راوړم. د حلال او د حرامو تفکیک او تمیز به اصلا نه کوي، یا په سود یا په رشوت یا د نورو حرامو لارو نه مال لاسته راوړي. تل لپاره به په دې هڅه کې وي، دې سره به مینه وي، خو د حساب او کتاب خیال به اصلا د دې په فکر کې نه وي چې الله به یو ورځ زما سره حساب هم کوي. الله به راته وایي چې دا مال تا د کوم ځای نه لاسته راوړه او په کومو لارو کې دې مصرف کړ. دریم له مخلوق سره به مینه کوي او خالق به هیر کړي. ډېر داسې خلک دي نن چې د مخلوق د مینې د وجې نه د الله رب العزت اوامر یې تر پښو لاندې کړي دي. چا د خپل اولاد لپاره حرام خوړل،
چا د خپل قوم و قبیلې لپاره حرام وخوړل، چا د خپل ښځې او ورونو لپاره حرام وخوړل، نو د مخلوق مینې د دې په زړه کې دومره ځای نیولی چې خالق یې هیر کړی. څلورم دا چې د ګناه له شیانو سره به مینه کوي او توبه به هیره کړي. موږ عاجزه یو، په ګناه اخته یو، د ګناه نه هیڅوک خلاص نه وي، خو دا بیا نه کوو چې د ګناه نه توبه وباسو، د عاجزي او تضرع لاسونه الله ته پورته کړو او د الله نه د بښنې امیدوار او هیلهمن شو. پنځم دا چې له دنګو دنګو ماڼیو سره به مینه کوي، له اوچتو اوچتو ماڼیو سره به مینه کوي او قبر به هیر کړي. که ته هر چیرته یې، که په خیمه کې ژوند وکړې یا په اوچتو قصرونو او ماڼیو کې ژوند وکړې، قبر د ستا ابدي کور دی، هلته به ورځې. نو د دنیا د کورونو او د قصرونو او د ماڼیو مینه پرېږده، راشه هغه قبر ته چې ته ورځې، هلته په خرورو خاورې په تا باندې پرېوځي، هلته ځان لپاره څه تیار کړه. نو هغه قوم چې له دنیا سره مینه وکړه او آخرت یې له پامه وغورځوه، هغه ذلیل دی. هغه چا چې له مال سره مینه وکړه، حساب و کتاب یې له پامه وغورځوه، هغه هم ذلیل دی. او هغه چا چې له مخلوق سره په مینه کې د خپل خالق هیر که، دا هم ذلیل دی. او هغه چا چې د ګناه له شیانو سره مینه کې اخته شه، توبه یې هیره کړه، دا هم ذلیل دی. او هغه چا چې له دنیا اوچتو ماڼیو سره مینه پیدا شوه او تل لپاره د دې په هڅه کې و او قبر یې هیر کړه، دا هم په دنیا کې او په آخرت کې ذلیل دی. نه، یوازې د کامیابۍ لاره دا ده چې نیکو عملونو ته مخه کړي، نیکو اخلاقو ته مخه کړي او خلک خپل کړي. داسې ځواکمني د خپل په ځان کې پیدا کړه چې د خلکو عاطفه او مینه ځان ته جلب کړي او ستا خبرې په هغه باندې مؤثره پرېوځي چې الله رب العزت تا ته هم جنت درکړي، هغو ته هم. او ستا مینه جبرائیل سره وي، ستا مینه د آسمان مخلوقاتو سره وي او ستا مینه په ځمکه کې له ټولو مخلوقاتو سره وي. یوازې د کامیابي لار ده. الله دې موږ ته هم توفیق راکړي. قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو دران حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو دران حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شه. ګورئ پام که جنت او دین ګټئ، تکلیفونه بګالئ. ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. ګورئ پام د نړۍ سره بدي مو د اسلام په سر سیالي مو. ګورئ پام په چلول مدام کې نیسي دښمنان عقیده وي مو. ګورئ پام خپل منځي ګیلې پرېږدئ، نن دښمن راڅملوئ. ګورئ پام خپل منځي ګیلې پرېږدئ، نن دښمن راڅملوئ. ګورئ پام که جنت او دین ګټئ، تکلیفونه بګالئ. ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. ګورئ پام ځان عادت کړئ په دردونو، په ټکر د طوفانونو. ګورئ پام ځان نه هر یو جوړ سندان کړئ، کوئ زغم د ګزارونو. ګورئ پام لکه غرونه پر ځان وړئ، تندرونه او ګلئ. ګورئ پام لکه غرونه پر ځان وړئ، تندرونه او ګلئ. ګورئ پام که جنت او دین ګټئ، تکلیفونه بګالئ. ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. ګورئ پام خپل نظر په بل منل به، یا د خپلو پښې وهل به. ګورئ پام تقاضا نه وي د وخت منه هم وي د ستونزو حل به. ګورئ پام تقاضا نه وي د وخت منه هم وي د ستونزو حل به. ګورئ پام د ورور درد احساسوئ، غم یې غم د ځان ګڼئ. ګورئ پام د ورور درد احساسوئ،
غم یې غم د ځان ګڼئ ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ ګورئ پام کړئ قابو کې نفس شیطان مو ساتئ خیال د ځان او شان مو ګورئ پام کړئ قابو کې نفس شیطان مو ساتئ خیال د ځان او شان مو ګورئ پام لا خو کېږي پل په پل به ازموینه د ایمان مو ګورئ پام لا خو کېږي پل په پل به ازموینه د ایمان مو ګورئ پام عبدالله خیال به ساتئ پګړی مدغدار وای ګورئ پام عبدالله خیالي ساتئ پګړی مدغدار وای ګورئ پام عبدالله خیالي ساتئ پګړی مدغدار وای ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي نو سبا او ماښام دا دعا د خپل وظیفه وګرځوه د خلکو په نیوکو د خلکو په بدو ویناو باندې هیڅکله غم او اندېښنه مه کوه تل لپاره نیکو اخلاقو نیکو اعمالو ته مخه کړه او خپلو نیکو اعمالو او عاطفو باندې خلک خپل کړه یو شاعر وایي الله رب العزت ستا په اړه خپلې زړې او نوې لورونې نه دي ګڼلې له دې امله ځان په رنځونو او غمونو مه اخته کوه ځکه چې رنځونه او غمونه د تل لپاره نه وي ښایي دغه توره شپه په راڼه سبا بدله شي او الله رب العزت درته د رحمت په نظر باندې وګوري نو واقعا د یو انسان نیکمرغي لپاره یو شرط دا هم دی چې داسې ځواکمني په ځان کې پیدا کړي چې د خلکو عاطفه او مینه ځان ته جلب کړي او د خلکو په نیوکو او په نومونو او په بدو ویناو باندې هیڅکله غم او اندېښنه ونه کړي او کولی شي چې خپلو نیکو اعمالو او نیکو اخلاقو باندې خلکو مینه ځان ته جلب کړي او الله رب العزت تا ته جنت درکړي چې د هغه قیمت بیا هیڅوک نشي پوره کولی قدرمنو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ ګورئ پام که ځان نفس هوس ته سپاره یا د عقل په لار ولاړئ ګورئ پام قال الله قال الرسول ته مو ویشه او جنت غواړئ ګورئ پام که ځان نفس هوس ته سپاره یا د عقل په لار ولاړئ ګورئ پام قال الله قال الرسول ته مو ویشه او جنت غواړئ ګورئ پام نشي دا ځان غولوئ د شیطان بنه منئ قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ نو په نیکو اعمالو جنت خپل کړه په نیکو اخلاقو جنت خپل کړه د دنیا ټول سره او سپي زر چې راټول کړي نو د یوې اوښکې ارزښت نه لري لکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ویناو کې وایي دنیا او هر هغه څه چې په دنیا کې دي پرته د الله له ذکر نه پرته له عالم او طالب نه نور ټول شیان لعنتي دي دا د میلیونو پیسو ځمکې او جایدادونه ښکلې ماڼۍ یا لوړ بیه موټرونه او داسې نور ټول شیان که سړی راټول کړي نو بیا هم د مرګ ټاکل شوی وخت یو لحظه هم نشي تنبولی نو راشه نیکو اعمالو ته مخه کړه نیکو اخلاقو ته مخه کړه په دې باندې خلک خپل کړه چې الله در سره مینه وکړي جبرائیل در سره مینه وکړي ټول خلک در سره مینه وکړي او الله رب العزت تا ته جنت درکړي حسن بصري رضی الله تعالی عنه فرمایي د ځان ارزښت نو راشه داسې اخلاقو او داسې اعمالو ته مخه کړه چې په هغو عملونو باندې ته د الله محبوب شي او په خپل کې داسې ځواکمني پیدا کړه چې د خلکو مینه او د خلکو عاطفه تا سره پیدا شي چې په دې باندې بیا جنت خپل کړي
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی اذا احب الله العبد نادى جبرائيل ان الله يحب فلانا فاحببه فيحبه جبرائيل فينادي جبرائيل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض رواه البخاري. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی کله چې یو بنده د الله خوښ شي نو الله رب العزت به جبرائیل ته غږ وکړي چې ای جبرائیله الله فلانکي بنده سره مینه کوي نو ته هم ورسره مینه ولره. نو جبرائیل علیه الصلاة والسلام به هغه انسان سره مینه پیل کړي. بیا به جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه کسان یا هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې ژوند کوي هغو ته غږ وکړي چې الله رب العزت فلانکي بنده سره مینه لري تاسو هم ورسره مینه وکړئ. نو په دې شکل آسمان والا به هم له دغه بنده سره مینه شروع کړي ان تر دې چې په دنیا کې هم د خلکو تر سترګو ښه راځي. او الله تا سره هغه مینه کوي چې ته د الله رب العزت په اوامرو او د الله رب العزت په احکامو عمل وکړي. د الله رب العزت اوامرو او احکامو ته غاړه کیږدي، په خپل زړه کې خلوص، صداقت او اخلاص ته ځای ورکړي او تل لپاره نیکو عملونو ته مخه کړي، نو الله ته به محبوب شي. الله به تا سره مینه وکړي، جبرائیل به تا سره مینه وکړي، هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې دي هغه به تا سره مینه وکړي، ان تر دې چې په دنیا کې به د ټول مخلوق او د ټولو مسلمانانو د سترګو تور وګرځي، هغوی به تا سره مینه پیل کړي. نو په دې طریقه به خلک خپل کړي او د ستا د خبرې تأثیرات، مثبت تأثیرات به په هغو باندې هم پرېوځي. که خدای مکړه یو انسان د الله رب العزت د اوامرو او د الله د احکامو نه په سرغړونه کې خپل ژوند تیروي او تل لپاره بدو اخلاقو باندې اخته وي، په بد عملیو باندې اخته وي، نو الله د هغه سره بغض کوي، الله یې نه خوښوي. نو چې الله یې خوښ نه کړي جبرائیل یې نه خوښوي، هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې ژوند کوي هغوی یې نه خوښوي، ان تر دې چې په دنیا کې به ټولو مسلمانانو ته منفور شي، د ټولو د سترګو اغزی به وي، څوک به د هغه لیدل او څوک به د هغه د نوم اوریدل نه خوښوي. نه په نیکو اخلاقو باندې، په ښو اعمالو باندې، په عاجزي او په تضرع باندې خلک خپل کړه. بیا د الله رب العزت دین، د الله کلام، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا هغو ته واوروه. ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ. ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ. د ژوند لار خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. ګورئ پام قدرمنو اورېدونکو، اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته چې خوب غفلت کوئ د ژوند لار. ګورئ پام نشئ ښکار د هوسونو د پردو د سازشونو. ګورئ پام هسې نه چې مو بیا نیسي شهیدان له ګریوانونو. ګورئ پام امتحان کې ولویدئ اوس پکې ټینګې لګوئ. ګورئ پام امتحان کې ولویدئ اوس پکې ټینګې لګوئ. ګورئ پام کا جنت او دین ګټئ تکلیفونه بګالئ. ګورئ پام نه چې خوب غفلت کوئ او خدای هم خوشحالوئ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو برخه وي.
دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع خلک راخپل کړه په خپلو نیکو اخلاقو باندې، په خپلو نیکو ویناو باندې، په خپل اسلامي عاطفه باندې خلک خپل کړه او همدارنګه د خلکو په خپلولو کې د هغو سره مینه، د هغو سره الفت وکړه، هغو ته اسلامي لارې چارې وښیه او په دې باندې به الله رب العزت تا ته جنت درکړي. د یو انسان د نیکمرغۍ لپاره یو شرط دا هم دی چې داسې ځواکمني په ځان کې پیدا کړي چې د خلکو عاطفه او مینه ځان ته جلب کړي. هغه انسان نیکمرغه دی، هغه انسان نیکبخته دی چې په خپل ځان کې داسې ځواکمني ولري چې د خلکو مینه او د خلکو عاطفه ځان ته جلب کړي، ټول خلک هغه سره مینه وکړي. الله رب العزت د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة وسلام په هکله فرمایي چې ابراهیم علیه السلام به دا ویل چې وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، ای الله په وروسته نسلونو کې ریښتینی نومیالیتوب ماته راپه برخه کړي. او همدارنګه الله رب العزت د حضرت موسی علی نبینا و علیه الصلاة والسلام په هکله فرمایي والقیت علیک محبة منی، ما له خپل لورې نه پر تا باندې مینه خوره کړه ای موسی علیه الصلاة والسلام. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انتم شهداء الله فی الارض، تاسو په ځمکه کې د الله ګواهان یاست. په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والسنة الخلق اقلام الحق، د خلکو نیکخویه ژبې د حق قلمونه دي. که ستا ژبه ښایسته ژبه وه، تل لپاره دې په ژبه باندې نیکې خبرې کولې، خلک دې د الله دین طرف ته رابلل، د الله د ویناوو د رسول الله د ویناوو نه دې خلک ښه رابرول، نو دا ستا نیکه ژبه د حق قلم دی. د ستا په ژبې باندې به الله رب العزت ډېر خلکو ته هدایت وکړي. او که خدای مکړه ژبه بده وي، کله مور سره ژبه، کله پلار سره ژبه کول، یا د خاوند ښځې سره، د ښځې د خاوند سره، د اولاد مور و پلار سره، یا د خپل ترمنځ، نو دا بدخویه او بدخلقه انسان دی، بد اخلاقه انسان دی. نه دا څوک په کورنۍ کې خوښوي او نه په ټولنه کې خوښوي او تل لپاره به په غم او اندېښنه کې ژوند کوي، ان تر دې چې الله رب العزت به د هغه سره بغض کوي. نو د محبت او دوستانه اړیکو د پراختیا په سترو عواملو کې بشاشت، نرمي او ښه خوی اساسي رول لري. که ته غواړې چې خلک تل لپاره تا سره محبت وکړي، خلکو سره ښې اړیکې ولري، نو ورین تندی ځان ته عادت کړه، په ورین تندي ځان عادت کړه، ښه خویونه خپل کړه او په ژبه کې نرمي اختیار کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي من یحرم الرفق یحرم الخیر کله، څوک چې له نرمي څخه بې برخې دي، هغه له بشپړ خیر نه بې برخې دي. نه ښه اخلاق د مسلمان لپاره، په ځانګړې توګه د دعوتګرو لپاره، دا یوه لویه سرمایه ده چې په دې باندې کولی شي د خپلو هدفونو ته ورسیږي. او په دې لاره کې که تا ته څوک تکلیف رسوي، تا ته خلک بد رد وایي، په تا باندې نیوکې کوي یا په تا باندې نومونه ږدي، نو اصلا غم او اندېښنه مه کوه، د الله نه اجر او د الله نه صبر غواړه، ځکه غم او اندېښنه دواړه خور او رور دي. که غم ده او که اندېښنه ده، دواړه روح ته زحمت ورکوي، تا د خپل کار نه پرېږدي. په غم او اندېښنه کې صرف دومره فرق او توپیر دی چې اندېښنه د راتلونکي په اړه وي او غم چې هغه څه تا نه تیر شوي هغه پسې وي. نو غم او اندېښنې ته هیڅکله په خپل زړه کې ځای مه ورکوه، ځکه هغه د ستا روح ته زحمت ورکوي، ستا په روح باندې ګزارونه کوي. نیک خوی، نیک اخلاق خپل کړه، په نرمې لهجې سره، په ښو ویناوو سره خلک خپل کړه. او که تا باندې خلک بد رد وایي، په تا نیوکې کوي، نو د خلاصون لاره دا ده چې تل لپاره دا دعا وایه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اللهم انی اسألک العفو والعافیة فی الدنیا والآخرة.
اللهم اسألک د جنت پرته بل هیڅ شی نشي پوره کولی، ځکه د مؤمن ځان ډیر ارزښتمند دی. خو له بده مرغه ځینې خلک پر یو موټي خاورې سر وبایلي، ځکه دا خلک د مال او شته پر ختمېدو ژاړي، خو د نیکي له لاس په وتلو نه خفه کیږي چې نیکي زما لاس نه ووتله، په دې نه خفه کیږي. د ایمان په نیمګړتیا هم نه خفه کیږي او دوی به د قیامت په ورځ وپوهیږي دوی په څومره سپکو شیانو باندې خواشیني ښکاره کوله او پرې اندېښمن کېدل. علامه ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې لیکي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقلوي چې یو دوزخي به 1000 کاله ژړا او چیغې ووهي چې یا منانه یا حنانه. 1000 کاله به دا آوازونه کوي چې یا منان یا حنان. نو الله رب العزت به 1000 کاله وروسته جبرائیل علیه السلام ته وفرمایي چې لاړ شه وګوره دا څه وایي. جبرائیل علیه السلام چې ورشي وبه ګوري چې ټول دوزخیان سرکوزي په ژړا او فریاد سر دي. نو بیرته به الله رب العزت ته ورشي او د جهنمیانو حال به الله رب العزت ته واوروي. نو الله رب العزت به جبرائیل علیه السلام ته امر وکړي چې لاړ شه د دوزخ په فلاني ځای کې هغه فلانی کس راوله. جبرائیل علیه السلام به لاړ شي، هغه کس به راولي، د جهنم نه به یې راوباسي. نو الله رب العزت به ترې پوښتنه وکړي چې په څنګه ځای کې وي. هغه جهنمي به ورته عرض وکړي چې د اوسېدو لپاره ډیر بد ځای دی. نو الله رب العزت به ورته وفرمایي چې دا بیرته خپل ځای ته ورولئ. هغه دوزخي به بیا په ژړا باندې سر کړي او عرض به وکړي چې ای ارحم الراحمینه، کله چې تا زه له دوزخه راوویستم نو ته داسې ذات یې چې بیرته به مې هغه ځای ته ورستون نه کړې، ځکه ته ډېر رحیم ذات یې او ته داسې ذات یې چې ستا نه زه د رحم هیله لرم چې ته په ما باندې رحم وکړې. نو ای پروردګاره ته په ما باندې رحم وکړه چې زه دې له دوزخه راوویستم، نو زما هیله پیدا شوه چې بیرته به مې نه ورستنوې او زه پر دې راوتو ډېر خوشحاله شوم. نو ارحم الراحمین الله به هم پرې ولوریږي او امر به وکړي چې زما بنده پرېږدئ. نو د الله رحم ډېر فراخه دی، د الله بخښنه هم ډېر فراخه ده. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. خو دا هله چې ته نیکو اعمالو ته مخه کړي، دا هله چې ته نیکو اخلاقو ته مخه کړي او تل لپاره په دې کوشش کې اوسې چې د الله دین نه د الله بندگان زه څنګه خبر کړم او په واقعي بڼه باندې د الله دین خلکو ته زه وښیم، نو الله به تا ته جنت درکړي. او جنت داسې قیمتي شی دی چې د هغه قیمت هیڅوک هم نشي پوره کولی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث راته یاد شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د آخرت په ورځ به الله داسې یو کس خپل حساب ته راوغواړي